پیغمبر دی فرمایلی کتابونو کی راغلی مسلمان د یو بل رور دے. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد. تعالى رب العالمين دير شكر غزاريم شمونك تيدا توفيق راك شداسي فيو علمي مجلس كي حسوا أخلو أو بيا دا فيغام دا تيوي مسؤوليننا هم شكريا أداكم شمونك تيدا فرصت راك دغی علماء و مشایخ و سره په دې علمی مجلس کې شریک شو. الله رب العالمین په قرآن کریم کې د دې امت یو صفت بیان کړی دی چې هغه د وسطیت او اعتدال صفت دی. الله رب العالمین وایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وكذلك جعلناكم امة وسطا لتكونوا شهداء على الناس. وسطیت معنا هغه دا ده چې زمونږ اسلام مبارک دین دا یو کامل دین دی، دا یو شامل دین دی، دا یو عالمی دین دی او دا یو اسان دین دی. او دا هغه وخت کې مونږ ته بهتره معلومیږي چې کله مونږ د دې دین مقارنه وکړو د مخکنی دینونو سره. په هغه کې به صرف مونږ د اسلام مقارنه واخلو یهودیت او نصرانیت دین سره چې څنګه اسلام د دغه دوه دینونو په منځ کې یو کامل دین دی، یو اسان دین دی، یو افضل دین دی، څنګه زمونږ دا دین د افراط او تفریط نه چې دی پاک دی، د تجاوز او د کمینه پاک دی. د هغې باره کې یو څو نمونې او شواهد بیانوو. اول شاهد د الله رب العالمین په توحید کې، ځکه توحید چې دی دا د ټولو اعمالو سر دی، دا یې اساس او بنیاد دی. که یهودیت دین ته وګورو نو هغوی د الله رب العالمین په شان کې ډیره ګستاخي کړې ده. هغه یې په داسې صفاتو باندې متصف کړی دی چې هغه د نقصان او د عجز او د کمی صفتونه دي. لکه الله رب العالمین د هغې باره کې وایي، حکایت کوي: لقد سمع الله قول الذين قالوا ان الله فقير ونحن اغنياء. الله رب العالمین ته هغه د فقر د غریب نسبت کړی دی او دا د نقص یو صفت دی، ځکه نبی علیه السلام د فقر نه پناه غوښتې ده. حالان کې الله رب العالمین خزانې ډکې دي، نو هغوی د الله رب العالمین په شان کې دغه ګستاخي کړې ده. نو دې وجه نه الله رب العالمین ورته تهدید او وارلینګ ورکړی دی چې مونږه ستاسو دا خبره لیکلې ده: سنكتب ما قالوا وقتلهم الانبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ده هغه نورو جرایمو سره چې تاسو د پیغمبرانو په حق کې کړی دي چې هغه موجل دي او تاسو له دردناک عذاب موږ په آخرت کې درکو. نو یهودو د الله رب العالمین په شان کې ګستاخی کړی ده، هغه ته د فقیر نسبت کړی دی. فقر په دنیا کې په مخلوق کې هم چې دی دا د یو نقص صفت دی. همدارنګه د الله رب العالمین په شان کې هغه دا خبره کړې ده چې الله کله دا مخلوقات پیدا کړ بیا ستړی شو، نو بیا په اومه ورځ باندې چې هغه د سبت ورځ ده په دې ورځ باندې یو د دمه وکړه. الله رب العالمین د دې دا غلط اعتقاد ردوي او وایي: ولقد خلقنا السماوات والارض وما بينهما في سته ايام وما مسنا من لغوب. اسمانونه او ځمکې او د دې په منځ کې چې کوم مخلوقات دي دا مونږ پیدا کړي دي
مونږ ته هیڅ تکلیف هیڅ سړیتوب نه دی رسیدلی. دا ولی؟ ځکه چې الله رب العالمین د کامل قدرت والا دی. الله رب العالمین که یو شي ته کن ووایي نو هغه په هغه لحظه کې پیدا کیدای شي، نو څنګه هغه ته د ستړیتوب او د ناآرامۍ نسبت وکړی شي؟ همدارنګه د الله رب العالمین په شان کې هغې بله ګستاخي کړې ده چې هغې الله ته د بخل نسبت کړی دی. وقالت اليهود يد الله مغلوله غلت ايديهم ولعنوا بما قالوا. الله رب العالمين ورباندي لعنت ویلی دی. الله رب العالمین خزانی ډکی دی، هغه اغن الاغنیا دی، مخلوق محتاج دی هغه ته. نو دا یو څو شواهد دی چې دا په دې دلالت کوي چې یهودو د الله رب العالمین په ذات کې ګستاخی کړی ده، جفای کړی ده، تقصیری کړی دی. بیا بالمقابل چې وګورو نصاراو ته، هغوی به د الله رب العالمین صفات بعضې مخلوقینو ته ورکړي دي، دلته یې غلو کړې ده. لکه هغوی عیسی علیه السلام چې هغوی ته پیغمبر رالیکل شوی او د الله د طرف نه، د هغه په حق کې چې څومره د الوهیت او د ربوبیت صفات دي دا هغوی ثابتوي. نو یهودو د الله په حق کې جفا وکړه او دی غلو وکړه د عیسی علیه السلام په حق کې. اهل اسلام چې دي هغوی د الله رب العالمین دپاره ښایسته نومونه او اوچت صفتونه ثابتوي او د انبیاءو علیهم السلام احترام هم کوي. هغوی ته خپل شان او هغه مقام چې الله ورکړی دی هغه ثابتوي، خو د خپلې درجې نه نه اوچتوي، د الوهیت او ربوبیت درجه ولا نه ورکوي. نو په دې کې د اهل اسلام وسطیت ښکاري چې د الله رب العالمین دپاره ښکلي نومونه اوچت صفتونه ثابتوي او غلو د هغې په حق کې نه کوي او نه د هغه د مخلوقاتو په حق کې غلو کوي. دویمه نمونه چې په هغې کې پخواني امتونه خطا شوي دي هغه د انبیاءو علیهم السلاة والسلام په حق کې. یهودو انبیاء علیهم السلاة والسلام ته هر قسم جرائب منسوب کړي دي، شرک ورته منسوب کړی دی، بدفعلی ورته منسوبه کړې ده، خیانت او غدر ورته منسوب کړی دی، دروغ ورته منسوب کړی دي. دا صرف د دې وجې نه چې دا مجرمین په دې ګناهونو کې ملوث وو، په دې ګناهونو کې دی مبتلا وو. دی انبیا ته د دې ګناهونو نسبت وکړو تر څو دی باندې اعتراض ونه کړی شي چې تاسو ولې دا ګناهونه کوئ. نو که چا به هغوی باندې اعتراض وکړو هغوی به وویلې چې وګوره زموږ انبیا پلانی نبی هغه شراب څکړی دی، پلانی نبی په زنا کې واقع شوی دی، پلانی نبی په غلا کې واقع شوی دی، پلانی نبی په شرک کې واقع شوی دی، نو موږ خو د هغوی نه لاندې خلک یو. نو دا طبیعي خبره ده چې موږ په دې ګناهونو کې واقع کیدای شو. بالمقابل چې نصاراو ګوري، نصاراو د بعضې انبیا علیهم الصلاة والسلام په حق کې تجاوز کړی و، غلوی کړی وه، لکه عیسی علیه السلام چې هغه ته یې د الهیت او د ربوبیت صفات ورکړي وو. او حالان کې انبیا علیهم الصلاة والسلام د غلو او د تجاوز نه هغوی خپل امتونه منع کړي وو، او نبی علیه السلام هم زموږ امت ته دا ارشاد کړی دی چې تاسو زما په حق کې داسې غلو مه کوئ لکه څنګه چې نصاراو د عیسی علیه السلام په حق کې غلو کړی ده. زه د الله یو بنده یم او د الله یو رسول یم. نو په دې باب کې د انبیا علیهم الصلاة والسلام په باب کې د اهل اسلام دا عقیده ده چې دا د الله رب العالمین افضل مخلوق دی، دا الله رب العالمین په نورو مخلوقاتو کې غوره کړی دی، د خپل وحی د رسولو دپاره یې دی اختیار کړی دی، او هغې خپل امتونو ته دغه ذمواري ښه په اخلاص او امانتداري سره رسولې ده، او هغوی معصوم کړي دي د ګناهونو نه د وحي په تبلیغ کې، د هغې په رسولو کې. خو سره د دې هم دی مخلوق دی، دی بشر دی، دی د الهیت او ربوبیت درجې ته نشي رسیدلی. نو په دې کې د اهل اسلام وسطیت ښکاري. همدارنګه یو بله نمونه پیش کوو چې هغه په عباداتو کې ده. یهودو له الله علم ورکړی وو خو عبادت یې نه کوو.
د الله رب العالمین شریعت شاته غورځولی وو. دې وجه نه الله رب العالمین هغې ته غوسه شوی وو، هغې ته مغضوب علیهم ویلي دي، هغه امة المغضوب علیهم دي. نصوارا چې وو هغوی عبادت کوو خو په بې علمۍ سره، دې وجه نه هغوی ګمراه شو، هغې نه لاره خطا شو، هغې ته الله پاک الضالین ویلي. او په دې امت کې چې څوک الله رب العالمین هغه ته علم ورکړی وي او عمل پرې نه کوي، نو په هغې کې د یهودو مشابهت دی. او څوک چې بې علمه عبادت کوي هغې کې د نصواراو مشابهت دی. زمونږ اسلام په علم باندې موږ ته امر کړی دی اول، او بیا وروسته په هغې باندې د عمل کولو موږ ته امر کړی دی. فاعلم انه لا اله الا الله واستغفر لذنبك. امام بخاري رحمه الله وي چې فبدا بالعلم قبل القول والعمل. نو اول علم کول دي، او بیا هغې باندې عمل کول دي. نو په دې کې د اسلام وسطیت ښکاري د یهودیت او د نصرانیت په منځ کې. که راشو بل جانب ته، د حلالو او حرامو جانب ته، د احکامو جانب ته، یهودو سختي کوله، غلوی کوله، هغوی په ځان باندې هغه نعمتونه چې الله رب العالمین هغې ته حلال کړي و حرامول به. او نصواراو چې دی هغوی ځان باندې سختي کوله، او کله کله به جفا هم کوله، هغه حرام شیان چې الله پاک دی باندې حرام کړي وو، لکه مرداره شوه، مرداره وینه شوه، د خنزیر غوښه شوه، هغه دی ځان دپاره حلاله کړې وه. او هغې دا ویلي هر هغه شی چې ستا په ذهن کې پاک وي هغه پاک دی، او هر هغه شی چې ستا په ذهن کې نجس وي، تا ورته نجس ویلي، هغه ستا دپاره نجس دی. نو دې وجه نه هغې د عام اباحت امر ورکړی وو په اشیاو کې. اهل اسلام هغه شیان حلال کړي دي چې کوم په وحي کې راغلي دي، او هغه حرام کړي دي چې کوم په وحي کې راغلي دي. او په دې کې د اهل اسلام وسطیت ښکاري د پخواني امتونو ترمنځ. دا یو څو نمونې دي، او نورې نمونې ډېرې دي، چونکې وخت مختصر دی. نو زه موقع نورو مشایخو ته ورکوم، واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. محترم شیخ صاحب، په اسلام او د خصوصي دوه نور مذهبونه چې آسماني کتابونه ورسره دي، چې عیسائیت دی چې هغه په یورپ کې ډېر زیات دی، او یهودیت دی، د دیو تقابلي جایزه پیش کړله، او په هغې کې د قرآن او د سنت په رڼا کې او ثبوت سره دا خبره دغه کړله چې اسلام چې دی هغه کې وسطیت دی او اعتدال پکې دی او غلو پکې نشته دی. نن سبا په د عیسائیت مذهب والا بعضی پادریان او بعضی د چرچونو خصوصي کمیټیز هم په دې وطنونو کې، په دې پېښور کې او په مختلف ځایونو کې، هغه د مسلمانانو د جهالت نه او د مسلمانانو د اسلام او د قرآن او د سنت نه خبرې د وجه نه دا فایده اخلي، او هغوی ته دا خبرې کوي، او ډیر واضح په دې دغه باندې راځي بغې د په دې ټي وي چینل باندې بعضی دغه وي، چې هغوی وایي چې تاسو مانځه کې وایئ چې اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم، وي انعمت عليهم چې چا باندې الله انعام کړی دی هغه لار راته وښیه. نو هغه خو د ابراهیم علیه السلام اولاد دی، او هغه عیسی علیه السلام دی، او هغه اسحاق علیه السلام دی. نو تاسو ولې د اسحاق علیه السلام د پیروکارو سره او د عیسی علیه السلام د پیروکارو سره ولې ستاسو نه لګي، او د هغې بدخانو ته نه ځئ، او د هغې سره پروګرامونو کې شرکت نه کوئ؟ حالانکه مونږ وایو چې د عیسایانو او د یهودیانو په دې مذهبي سرګرمو کې شرکت کول دا د هغوی هغه شرقي عقیده قبلول دي، د هغوی په کریسمس ډے کې شریک کېدل، او هغوی چې د نن سبا د مختلف سرګرمۍ د هغوی مذهبي چرچونو کې په هغې کې شرکت کول دا د هغوی عقیده منل دي، او دا شریک دی. او ځکه دا شریک دی چې څنګه د شیخ صاحب وفرمایل چې دوی عیسی علیه الصلات وسلام ته وجداد الله زوی و، کله وچې عیسی علیه الصلات والسلام کې چې دی نو الله سبحانه وتعالی حلول په عیسی علیه السلام کې کړی دی. نو چې انسان د قرآن او د سنت نه نه خبر، نو بیا د داسې د غیر مسلمو په دې دغه کې شرکت کوي، خپل ایمان او خپل آخرت پې تباه کړي. نو دا ضروري ده چې موږ د خپلې عقیدې نه او د خپل ایمان نه خبر شو. صحیح. شخص محترم، عموما په هر مجتمع کې ځوانان د هغه مجتمع مټ وي، د هغه مجتمع طاقت او قوت وي. د دې وجه نه زموږ استاذ معاشره کې هم ځوانان ډیر دي، بلکې خاص کر زموږ په ملکونو کې
خود زنانو هغه تعداد د مشرانو په نسبت ډیر زیات وي. نو که زنانو ته یو څو مهم نصیحتونه داسې څه چې هغوی ورباندې د معاشره ورباندې قوي کیږي، دین ورباندې قوي کیږي، که دغسې یو څو نصیحتونه وکړي نو الله تعالی به اجر درکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. یقیني خبره ده چې ځوانان د وطن او د علاقې او د ملک دا یو رونق دی، او یقینا چې د دنیا طاقت چې دی هغه ځوانان دي. او ځواني داسې یو لوی نعمت دی چې دا په دې وخت کې عبادت کول دا یو په 50 درجه باندې بهتري او برتري لري په نورو عبادتونو باندې. د دې وجه نه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې وو هغه کسان چې په قیامت ورځ باندې الله تعالی هغې له خاص د عزت ځای ورکوي او د خپل عرش سوري لاندې ورته هغې ته ځای ورکوي او د هغې ته د عزت په سترګه باندې ګوري او هغې ته د عزت مقام ورکوي. نو وو کې هغه یو کس هغه دی چې شاب نشأ فی عبادت الله، هغه ځوان چې د الله په عبادت کې هغه غټ شو، لوی شو، یعنی زلمی شو او په عبادت کې زلمی شو تر دې چې بیا د هغه وخت ورسیږي چې بوډاوال ته ورسیږي او دغه هغه عبادت کې. نو یقینا چې دا دې وخت کې دا یو د داسې کیفیت دی په هغه کې په انسان کې چې دغه وخت کې چې څه کوي هغه کولی شي او چې څه وایي هغه ویلی شي. خو که چېرته دې انسان خپل عبادت یعنی خپل وخت په خپل د الله په عبادت کې تیر کړو نو دغه معزز خلکو سره او د مشرانو خلکو سره دا وړوکی زلمی چې دی دا به هغې سره په ورځ د قیامت کې کینی. او رسول الله صلی الله علیه وسلم بل حدیث کې دا فرمایلی دي چې څلور تپوسونه چې څو پورې شوي نه وي هغې پورې د انسان قدم د ځمکې نه چوتیږي. لن تزول قدم عبد، همیشه به د ځمکې پورې نښتي دا دواړه قدمونه د انسان تر دې چې دینه د دې څلور تپوس نه شوي. یو پکې څه شی دی؟ یو پکې دا دی چې عن عمره فيما افنا، دا عمر ته په څه شي کې ختم کو. عمر ځان له یو نعمت دی، خو په ځوانۍ د عمر کې بیا د ځواني چې ده نو دا یو بل شان د حیثیت او بل شان بیا دویم حکم چې دی نو دویم تپوس چې کوي عن شبابه فيما، سره دې چې دا عمر دی، عمر هم د ځواني ده خو عن شبابه فيما ابلا، دا ځواني په څه شي کې زړه کړه. ها نو دا ځواني چې ده دا زړیږي. زما خپلو ځوانانو د مجتمع او مسلمان ځوانانو ته دا یو وصیت دی، یو درخواست کوم هغې ته چې ځوانانو تاسو د هغه ملګرو سره کښېنئ چې په هغې باندې تاسو سره الله یادیږي. نشیانو او چرسیانو بنګیانو دغه خلکو سره مه کښېنئ چې تاسو د جومات نه لرې باسي، هغه خلکو سره مه کښېنئ چې تاسو د الله نه لرې باسي، بلکې دغه خلکو سره کښېنئ چې تاسو د الله سره جوړئ، د الله نه یریږي، جومات سره تعلق جوړئ او دغه شانته مدرسې ته هم راښکاږي او مدرسې ته هم راولي او د مور پلار خدمت ته هم راولي، عبادت ته هم راولي، دغه سره ملګرو سره کښېری. او که نه نو تا به بد عمل نه کړی، ستا د ملګري د وجه نه به تا ته اور ولګېږي. او داسې ډېر شوي دي په دې باندې په سلګونو په زرګونو واقعات داسې راغلي چې د ملګري د وجه نه بل ملګری څه شوی دی، تباه شوی دی او هلاک شوی دی. د دې وجه نه د بد ملګري ډېر بد اثر وي قیامت په ورځ کې چې کله الله رب العالمین دا خلک را جمع کړي او دا یو ملګری د بل سره په بد کار کې ملګری شوی، چرسو د فلمونو او دارنګه د بدو اعمالو ملګری د غلاګانو، نو دا په ورځ د قیامت کې وایي یا لیتنی یا ویلته، هی ارمان دی او هی علاقت دی ما لره، لم اتخذ فلانا خلیلا، ما پلانې سره په دوستۍ نه وې نیولې، ولې؟ لقد اضلنی عن الذکر، زه د ذکر نه خطا کړی وم، اړولی وم، گمراه کړی وم. یعنی ذکر دغه ذکر هم دی چې مخکې تاسو سوال وکړو، دغه شانته قرآن دی، دغه شانته لمونځ دی، دا ټول اذکار دی او دا د الله دین دی، قرآن دی، د دینه زه اړولی وم. یعنی دا انسان چې دی شیطان یې شرمایي، دا شیطان د انسان شرمونکی دوست دی. نو کوم ملګري سره چې ته کښېنې او هغې باندې ته شرمېږي، د هغه په نوم یادول باندې ته په مجلس شرمېږي، دغه سره به قطع نه کښېنې. الله تعالی قرآن کریم کې د سړو د پاره وای ولا متخذی اخدان، او خزو ته وای چې ولا متخذات، خزې دیم
پټ یاران نه نیسي، داسې یاران داسې ملګري چې د هغې په نوم یادولو باندې څه کېږي، سړی شرمېږي په مجلس کې، او سړی دې هم داسې یاران نه نیسي چې هغې په یادولو باندې هغه شرمېږي، بلکې داسې خلکو سره کښېني پاسي چې هغې په نوم یادولو باندې هغه ته یو فخر یو ویاړ یو عزت وي. نو زما د ځوانانو ته دغه یو وصیت دی غټ، چې دی د خپله ملګرتیا دپاره او د خپل رفاقت او د صحبت دپاره نیک سړی ملګ دغه منتخب کړي، هغه سره دې کښېني او پاسېږي. او بل دا چې کوم دغه راغلي دي دا جوالونو دا انټرنیټ موبایلونه، نو دې زما ته دا درخواست دی چې دې استعمال نه شي، څونه ځان ساتي او ساتلی شي او دا نه استعمالوي، نو د دې دپاره به دا ډېر خیر وي، ځکه چې دا زړه کې قسوت پیدا کوي، سختي پیدا کوي، غفلت پیدا کوي. نو په دې وجه باندې دې نه هم ځان ساتل پکار دي. او الله تعالی نور هم ډېر داسې شته دی چې وخت کمی په وجه باندې زه هغه نشم ویلی. الله پاک دې تاسو سره ښه وکړي او الله دې زمونږ نیک صالح صحبت نصیب کړي. د آخري یو حدیث ته تویمه، نبی صلی الله علیه وسلم د جلیس سوء او د جلیس صالح مثال بیان کړی دی، کنافخ الکیر و حامل المسک. وایي دا هغه سړی مثال چې هغه بد عمل سړی، د هغې مثال په شان ته چا دی د هغه اینګر دی چې هغه لګیا دی اور ته ناست دی او بنۍ او یا اور تازه کوي مشینې ته لګولی او ته سره خوا ته کښېنې، نو دوړې به هم در باندې راځي، سپرغۍ به هم راځي تا به سوځي، او ګرمې ګرمې هواګانې به هم در باندې راځي، او ډېر به تکلیف کښې ناست دی. خو چې کله دغه شان بد ملګری دی، ته به خو داسې خوا ته ناست دی، خو د هغې د بد عمل په وجه باندې به تا ته یو څه اثر او یو څه تکلیف یا دنیا کې او یا آخرت کې به ته میلاویږي. او دا نیک ملګری چې دی، نو هغه به څه کوي، هغې مثال په شانته د عطار دی چې خوشبوی خرڅوونکی، یا به یې تا له په خپله درکړي، یا به یې ته واخلي، او یا به در باندې ښکلې ښکلې هواګانې به دا ټایم باندې خوشبویانې ولګېږي. یو روایت کې دا راغلی دي، نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې یو دوه دوستانې او هغه پس لکه دواړه صالح وي، لکه بد عمل باندې نه ملګري شوي، په نیک عمل ملګري شوي، خو د یو کس عمل لږ کمی او دا بل سی لږ زیات وي، نو یو تلی جنت ته او هغه بل پاتې، خو ملګرتیا یې په څه شي، په دین باندې ملګرتیا شوي دنیا کې، نو دا په جنت کې ووهي الله ما له به دا د جنت نعمتونه څه خوند راکړي چې زما دوست په جهنم کې دی، او هغه رمباړې وي او دومره دغه کېږي سوځي، نو بس یا الله ما له دا مزه نه راکوي، هغه را وباسي، نو الله پاک دغه شفاعت به قبول کړي او هغه به د هغه په وجه باندې څه کړي د جهنم د اور نه را وباسي. دا څونه غټه خبره ده، نو ښه ملګری چې دی تا به د جهنم د اور نه را وباسي، او بد ملګری به د جهنم اور ته گذاري. الله دې زموږ ښه ملګرتیا نصیب کړي. آمين، جزاكم الله خير. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. استاس ومخت داسي يو عظيم شخصية تذكرة كول غوارم چاغا پر هر مسلمان باندي إحسان کري دي أو پر هر مسلمان باندي حق لري أو هر مؤمن دا غصر محبت لري أو دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې شخصیت لپاره یو دعا وه. دا شخصیت څوک دی؟ دا ابو هريره رضی الله عنه، د نوم عبدالرحمن ابن سخر، او د اسلام څه وخت راوړی دی؟ په اووم سنه هجري کې د اسلام راوړی دی، او د احادیثو د روایت په اعتبار باندې د ټولو صحابه کرامو سره د روایتونو زیات دي. وجه څه ده چې اسلام متأخر دی او احادیث د ټولو سره زیات دي؟ بهرحال تفصیلات خو زه بیانول نه غواړم، صرف دوو نقاطو ته اشاره کول غواړم، ځکه د ده احادیث زیات و چې د ده اجتهاد زیات و، ځکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په صحبت کې د ایمان د راوړلو بعد د هغه سره صحبت زیات کوي، ځکه دی خپله وایي، کله دا روایت صحیح مسلم کې دی، وایي نشأت یتیما وهاجرت مسکینا وكنت اجیرا، وایي زه د کوچنیوالي سه یتیم وم او مال و دولت نه درلودی، مسکین وم او په معمولی پیسو باندې مزدوري کول،
او د اسلام در راوړلو بعد زکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ملازم پات سو زکه نه د کاروبارو نه نور مصروفیات و نو مکمل ټایم د اسلام او خدمت او د احادیث او روایت وقف کړیو. دا غس دوم سبب دا دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا نبی علیه السلام دته دعا کړو دته دا دعا کړو چې زکه د شکایت کړو چې د الله رسول زنی وخت یو حدیث واورم او هغه بیا زمانه یېرسي. نو بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم د حافظه د لپاره دعا کړو دی وای د دې دعا بعد چې کوم حدیث ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره اوریدي هغه بیا زمانه نه دی یېرسوي. دا غسی د په شو صفاتو کې یو ښه صفت داو چې دی ډیر عابد زاهد انسان وو او دا غسی دی د اهل صفه او د هغه صحابه کرام چې هغه په مسجد نبوي کې اوسېدل او دی د ډیر فقر او د مسکینتوب سره د مخامخ وو. حتی دی وای وای ځنی وخت به زه په مسجد نبوي کې به زه بې هوش سولم او یو خلکو به ویل چې دا مجنون دی دا لیونی دی حالانکه هغه به زه د لوږې د وجې سه زه به بې هوشه کېدلم. او دی ډیر بار بې د خپل مور سره ځکه د یتیم و پلار یې ونه نو د مور سره یې ډیر ښه کول. دی چې کوم وخت اسلام راوړي د ده سره دا د ده کوشش دا و چې دا زما مور هم ایمان راوړي. ده به ډیر دعوت ورکوي همیشه به دعوت ورکوي نو هغه به نه منل تر دې پورې چې یو ورځ دی رالی او هغه ته د اسلام دعوت ورکړي نو هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم په باره کې ځینې داسې خبرې وکړلې چې هغه نامناسبه وې. نو بیا دی ډیر پریشانه سو او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته رالی هغه ته وفرمایل چې ای د الله رسوله. نو دی رالی او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل چې ای د الله رسوله زما مور ته دعا وکړه چې هغه اسلام راوړي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا وکړه چې اللهم اهدی ام ابي هريره. دی وای زه دا خبره چې ما واورېدل زما خدای یقین و چې د نبی علیه السلام دعا خامخا قبلیږي. فورا زه کور خواته رالم او د خپل مور ته د بشارت بیانولو دپاره وایي کوم وخت چې زه کور ته رالم مور مې غسل کوي او د هغه بعد اشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله په دا طریقه باندې هغه په اسلام کې هغه داخله سول. دا غسی د د مبارکی د د عظیم منقبت دام دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د ته دا دعا کړی چې اللهم حبب عبيدك هذا الى عبادك المؤمنين و اي الله ستا دغه بنده و مؤمنانو ته محبوبک دي. د وې صدبه دا ویل چې هر مؤمن زما سره محبت لري او زموږ د عقیده ده چې د کم خدمات د دین لپاره دا یو ډیر عظیم خدمات دي. یعنی که د صحابه کرامو کې هغه صحابه چې هغه د احادیثو ډیر روایت کړی دي په ټولو کې اول د لمبر دي که څوم د اسلام متأخره دي په زرونو احادیث هغه د روایت کړی دي. او آخري خبره زدا کول غواړم چې د علم د زهد سره سره دی ډیر عبادت گزار انسانو په دې باب کې ابي عثمان النهدي وای وای ابو هريره رضی الله عنه وي یو افتما مل مکی یو افتا د او د خاندان زما په کور کې موږ سره تیر کړل. نو وای د شپې به د شپه د درې حصو ته تقسیم کړو. په اوله حصه کې به د الله عبادت کوي په دوامه حصه کې به د شزه هغه به د الله عبادت کوي او په درېمه حصه کې د یو خادم هغه به د ردی او د شپې به د الله عبادت کوي. نو د دې علم د دې تقوا د دې زهد د دې د برکت سره رسول الله صلی الله علیه وسلم هم د دعا کړي او هر مؤمن د سره محبت لري. الله رب العالمین دی موږ ته توفیق راکړي چې موږ د پر نقش قدم باندې ولاړ شو او په جنت کې موږ د سره ملاقات وکړو. هادا او اخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. مسلمان د یو بل رور دی دوی هر یو د بل غم خور دی د دوی مال وین عزت دی حرام په شریعت.
شریعت شروائی کڑی روری آہواد مینا ہم دردی